مرحله کې د پروګرام په حواله سره دی. دوبی د نړۍ د پرمن خارونو په شمار کې ځان شریک کړی دی او د نړۍ د ګوټ ګوټ نه خلک د روزګار په غرض دلته راځي. په متحده عرب امارات دوبی کې هر قسم کاروبار ګټور دی، خو د خوراک سره تعلق لرونکي کاروبار د نړۍ په هر ځای کې د ګټې یوه ښه ذریعه ګڼل شي. د افغانستان سره تعلق لرونکي حاجي نسیم صافی صاحب په دوبی کې د یو ډېر ښایسته رېسټورانت رانسته وکړه. د دې رېسټورانت خاص خبره دا ده چې دلته د مختلفو ځایونو خلکو دپاره د خوراک او موسیقۍ بندوبست شته دی. د رېسټورانت د پرانستې پروګرام کې د ګڼو هېوادونو خلک جمع شوي وو او د دوی دپاره د مېلمستیا سره سره د موسیقۍ پروګرام هم شوی وو. حاجي نسیم صافی صاحب د راغلو مېلمنو شکریا ادا کړه او وویل چې دلته د هر ملک د خلکو دپاره د هغوی د کلتور مطابق د خوراک او خدمت بندوبست په ډېر کم قیمت موجود دی. راغلی مېلمنو پاسون ټلویزیون د تپوس په جواب کې وویل، دلته راغلی مېلمانه که هغه د ټولو قومو دي، د پاکستان ټول قومو ته ښه راغلاست ورکړی وایم او د ټولو نه ډېره مننه کوم چې زمونږ جلسه د سوران ته دلته تشریف راوړی دی او موږ سره په خلاصون کې ګډون وکړه. دا د ټولو پاکستانیانو وروڼو لویه مینه او محبت ده چې موږ سره ښکاره کړ او خدای تعالی دې ورته د جلسات راتګ او د جلسات موږ سره ګډون لوی لوی اجرونه ورکړي ټولو ته، هیله کوم چې ټول خوشحاله اوسېږي. چتو په حساب یې کوو، لاندې موږ ګراوند فلور لرو او دا میزانین فلور شو، پاس بام هم لرو. موږ تقریبا ټول په یو وخت بس یوولس سوه اتیا څوکۍ یعنی کرسۍ دي موږ سره، لاندې او پاس ټول چې یو ټیم باندې دومره خلک ډوډۍ شي خوړلی. حاجي نسیم صافی صاحب، موږ ډېر مشکوري او ډېر پې خوشحاله، ډېر ویاړ پې کوو، فخر پې کوو چې لمونږ په پښتنو کې داسې یو شخصیت پیدا شو چې هغه داسې یو رستوران کولاو کو چې هغه د مختلف هیوادونو خلکو ته مختلف خوراکونه، چې په دې کې عربي خوراک هم شته، عربي خوراک د ټولو ملکونو، په دې کې د پاکستان خوراک هم شته، په دې کې د انډیا خوراک هم شته، په دې کې زما صاحبه نور شیشه او چې کوم دغه دي هغه هم پکې ورکړولی کېږي. نو په دې باندې موږ ډېر خوشحالي. نو ډوډۍ خو ماشاءالله داسې ډوډۍ وه چې موږ معنی پیدا شوي یو داسې محفل چې هم پکې پښتانه دي، هم پاکستانیان دي، هم هندیان دي. دلته څو رقمه ډوډۍ وه، بالکل مزهداره ډوډۍ ده. او بل دې هوټل ماشاءالله لوکیشن ډېر ښه ځای ده، بل داسې ځای ده لکه یو ښه پارک، یو ښه سنټر کې سړی ګرځي. میرا چہرہ ہی بتا رہا ہے اگر میں خوش ہوں تو اس لیے کہ آج ماشاءاللہ اتنی کمیونٹیز جو ہیں وہ ایک چھت تلے جمع ہیں اور جلسات ریسٹورنٹ کی کامیابی کی میں سمجھتا ہوں کہ یہ شروعات جو ہے وہ آج کے دن سے ہو گئی ہے. نٹول ناول خستا سر پرسن ٹی وی ڈیرا ماننا چتا سو ہمیشہ کمیونٹی پروگراموں تر ازائی او دغی کورج اخلی دیم تاسو سوال داو کہ چے ریسٹورنٹ او منگا د نسیمہ جی اسپیشل شکریہ ادا کو چے یو داسې ریسټورانټ کولا کو چې هغې کې د هر قسم فوډ شته. د حاجي نسیم صاحب هم ډېره زیاته مننه کوو چې موږ دې ځای کې راغوښتي وو او دا چار چاپیره چې دا څومره کسان راغلي دي. نو که یو طرف ته وګورئ نو زموږ د ټولو د پښتنو عزت هم دا دی چې په هغې کې د هر ټول کنټریز دي، انډین دي او مثال پاکستانیان دي که نه، د هر کوم خلک دی نو هغه دلته راغونډ کړی دی، یاران دوستان ټول راغلي دي. جناب زه خو د ټولو نه مخکې حاجي نسیم صافی صاحب ډېر زیات مشکور یم چې هغه د ټول پښتانه نه علاوه د ټوله کمیونټي دلته په دوبی کې راغونډه کړه او دا میډیا والا او زه داسې فیل کوم لکه زه چې نن په خپل کلي پېښور کې ګرځم. دا قسم پروګرامونه ښودل د پاسون ټلویزیون پښتنو کاروباریانو ته د روزګار لارې ښودل دي. کیمرامین اسد چودري سره سیدالله ترکی، پاسون ټلویزیون، دوبی. د تیر هفته رپورټونه ممتاز سره پاسون ټلویزیون پاسون ډایری پروګرام کې تاسو سره شریک کړل. د نوې رپورټونو سره بیا په نن ورځ ستاسو کوربه سیدالله ترکیبه تاسو سره وي.